بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین، حمد الشاکرین، الصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین، سیدنا و نبینا و شفیعنا و مولانا محمد و علی آله و اصحابه طیبین الطاهرین. قدرمنو اوریدونکو، د ژوند لارې د خپرونې مینوالو، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالی د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامع پر تن ولرئ او خوشحالی مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم، د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زمنګ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم له ګناهونو څخه د خلاصون لارې. درنو اوریدونکو، د ګناهونو دوه دیرشم نقصان ذلت او خواري ده. د الله رب العزت پیروي کوونکي خلق په دنیا او په آخرت کې وچت او پورته وي، او گناهگار خلق په دنیا او آخرت کې کتا او ذلیل دي. بهترین خلق هغه دي چې د الله رب العزت د اوامرو منونکي او د الله رب العزت د احکامو پیروي کوونکي وسي، او بدترین خلق هغه دي چې گناه کوي. هم دوی سپک دي، هم دوی ذلیل دي. امام احمد رحمه الله په خپل مسند کې د حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما پر روایت سره د نبی کریم صلی الله علیه و سلم یو حدیث را نقل کړی. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایي: بعثت بین یدی الساعه وجعل رزقی تحت ظل رمحی وجعل الذل والصغار على من خالف امری. نبی کریم صلی الله علیه و سلم فرمایي: زه د قیامت تر مخه را لېږل شوی یم، او زما روزی د نیزې د سوري لاندې ګرځول شوی، یعنی الله رب العزت به د غنیمت د لارې موږ ته روزي راکوي، او خوار او سپک دي هغه څوک چې زما له پیروي څخه سرغړونه کوي. نو درنو ورونو او عزتمنو خویندو، که غواړی چې الله رب العزت مو د ذلت او خواري نه وساتي، د الله رب العزت د حکمونو پابند شئ. ځکه چا چې ګناه ته مخه کړې ده، که هغه ورونه دي که هغه خویندې دي، کله هم دوی عزت نه دی ترلاسه کړی، بلکې د هغوی ژوند تل لپاره په ذلت، په خواري او په سپکوالي کې تیریږي. درې دیرشم د مخلوقاتو له طرفه تکلیف. د گناه سزا دا هم ده چې د انسان په مقابل کې مختلف قسمه مخلوقات جرأت پیدا کړي او تکلیف ورته ورسوي. له ټولو څخه لومړی شیطان د هغه په مقابل کې د ویرې او غم اچولو جرأت پیدا کوي، هغه بیلاری کوي، او هغه څه ورڅخه هیروي د کومو په یادولو کې چې ګټه او فایده وي. همداراز انسی شیطانان هم ورته د ضرر رسولو جرأت پیدا کوي. د نافرمانه او د ګناهګار بنده په مقابل کې د هغه ښځه، د هغه اولاد، د هغه کورنۍ، د هغه ګاونډیان، ان تر دې چې بې ژبې څاروي هم ورته د اذیت او تکلیف رسولو جرأت پیدا کوي. له پخوانیو نیکانو څخه یو چا لیکلي: کله چې زه د الله رب العزت نافرمانی وکړم، نو تاثیر یې په خپلې ښځې او د سپرلي څاروي په طبیعت او چلند کې وینم. یعنی چې د الله رب العزت د حکمونو پابند یم، د الله د اوامرو پابند یم، زما د میرمنې چلند ما سره ښه وي، او هغه څاروي چې هغو باندې زه سپرلي کوم د هغو چلند را سره ښه وي. خو کله چې زه د الله د حکمونو نه سرغړونه وکړم، ګناه وکړم، د ښځې چلند را سره خراب شي، او هغه څاروی چې ما د سپرلي لپاره اخیستی د هغې چلند هم را سره خراب شي. دا ځکه چې دی له داسې قلا څخه راوتلی دی په کومی کې چې انسان خوندی او محفوظ وي، او دغه قلا د الله رب العزت
او د هغه د رسول صلی الله علیه وسلم پیروی ده. نو هر څوک چې له دې قلا څخه ووزي د قطاع و طریق او موازی شیانو له خطر سره به مخ وي. که تا خپل ژوند د الله رب العزت د اوامرو د احکامو په رڼا کې همدارنګه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د لارښوونو په رڼا کې تیروه، د هر څه نه به د الله رب العزت په حفظ و امان کې ساتي. خو کله چې د الله رب العزت د حدودو نه د سرغړونه وکړه، د رسول الله د سنتو او لارښوونو نه د سرغړونه وکړه، نو ته به د قطاع و طریق او موازی شیانو سره مخامخ کیږي. حتی چې تا ته به ساروي انسانان خو لا پرېږده هم تکلیف درکوي، د هغو نه به هم خلاص نه یې. نو که غواړئ چې د الله رب العزت د مخلوقاتو د تکلیف نه تاسو په امن کې شئ، گناه پرېږدئ، د الله رب العزت د حکمونو او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د مبارکو لارښوونو پابند شئ، په هغو باندې عمل وکړئ. او که خدای مکړه تاسو د رب العزت د حدودو نه سرغړونه کوله، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارکو لارښوونو ته متوجه نه کوله، نو تل به د الله رب العزت د مخلوقاتو تکلیف تاسو ته در رسیږي، په امر کې به بیا نه یاست. څلور دیرشم، د مطمئن نفس کمزورتیا. کله چې انسان د خپلو بدو غوښتنو پسې روان شي او په ګناهونو یې سر شي، نو نفس چټل او کمزوره شي او د نفس مطمئنه صفات ورڅخه ولاړ شي، نو بیا هغه نفس پر بدی باندې امر کوونکی وګرځي، یعنی نفس اماره بسو شي. ډېر ځله داسې هم کیږي چې نفس مطمئنه له منځه ولاړ شي او د بیرته راګرځېدلو هیڅ امید یې پاتې نه شي. دا خو په دنیا کې وي، بیا په برزخ کې هم له راحت څخه محروم وي او د آخرت په ژوند کې پرته له درد او عذاب څخه ورته بل څه نه رسیږي. د مطمئن نفس د کمزورتیا او یا له منځه تللو په صورت کې انسان د مرګ په وخت کې له داسې حالت سره هم مخ کیږي چې د توحید د کلمې ویلو څخه بې برخې شي. ځینې خلکو ته خو په دغه وخت کې داسې څه په ژبه ورځي د کومو سره چې ژوند کې زیات تړاو پاتې شوی، یعنی کومو شیانو سره چې په دنیا کې زیاته مینه او محبت درلود. د مثال په توګه یو سړی ته د مرګ په وخت کې ویل کیږي چې لا اله الا الله محمد رسول الله ووایا، یا ووایا چې اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله، دا ووایا، نو هغه په سندرو ویلو پیل کړي چې په همدې حالت کې ورڅخه روح واخیستل شي. ځکه په دنیا کې د ډمتوب کوه، ټوله ورځ به د ده خوله په فحشا او په سندرو باندې خلاصه وه، همدغو سندرو او همدغه موسیقي سره په دنیا کې د ده مینه وه. نو کله چې د مرګ په وخت کې د شهادت کلمې تلقین کېږي، د دې په ځای چې هغه د شهادت کلمه وایي، هغه به هلته هم سندرې وایي. ځکه چې نفس مطمئنه د ده کمزوره شوی، هغه نفس مطمئنه د منځه تللی دی. نن خو همداسې فاسدو ته خلک عزت ورکوي چې دا هنرمند دی، دا استاز دی، دا دی او پسل که دوی دمان دی چه دا زنکدن پا وقت که با دوی جا شهادت کلمه هم ننصیب کیگی. هم دارنگا بل کستا با ویل شی دا مرگ پا حالت که چه تا کلمه شهادت اوایا، یعنی دا شهادت کلمه تلقین با ورتا کیگی، نه هغا با هم دا اغا وقت که وی چه دا توتها او یا دا رخت ارزان دا او دا قیمت دا، دا خس او دا او دا خراب دا، پا دغا که با مر کیگی. ځکه د ده ټوله مینه د دنیا سره وه، کې دوکان درلوده چې هلته د اذان غږ اورېده، دا به جمعې ته نه ته، مانځه ته به نه ته، دنیاوي کارونو باندې به مصروفه وه. نفس مطمئنه یې کمزوری وه، نفس مطمئنه یې له منځه تللی وه. نو اوس د زنکدن په وخت کې چې ده ته د شهادت د کلمې تلقین کیږي، په هغه وخت کې به هم وایي چې دا ټوټه ارزانه ده، دا قیمته ده، دا ښه سودا ده او دا خرابه سودا ده. داسې ډېر خلک لیدل شوي دي چې د مرګ په وخت کې به د کلمې په ځای په نورو ګډو وډو سر وه،
او کلمه به نه په برخه کېدله، ځکه چې د مرګ په وخت کې په کمزوري نفس او مریض زړه باندې شیطان غلبه کوي چې بیا له دغه دښمن څخه د محفوظ کېدلو توانایی نه لري، نو له شیطان څخه د خلاصون او د هغې د مقابلې لپاره مطمئن نفس ته اړتیا ده. الله رب العزت په سورت ابراهیم کې فرمایي: یثبت الله الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیاة الدنیا وفی الآخرة ویضل الله الظالمین ویفعل الله ما یشاء. الله رب العزت مضبوطوي مؤمنان د دنیا په ژوند او د مرګ په وخت کې په ثابته وینا چې هغه د توحید کلمه ده، او په آخرت کې هم، او خویوي ظالمان او الله رب العزت کوي هغه څه چې اراده یې وکړي. که غواړی چې د زنکدن په وخت کې مو الله رب العزت د شهادت کلمه نصیب کړي، او په هماغ وخت کې د الله رب العزت په وحدانیت او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په حقانیت او په رسالت باندې اقرار وکړي، نو ګناه پرېږدئ، د الله رب العزت د حکمونو پابند شي. که نن دې د موسیقي او د سندرو سره مینه وه، یا دې د سریال او فاسدو سیزونو سره مینه وه، نو چې کله د زنکدن په وخت کې تا ته د شهادت د کلمې تلقین کېږي، بیا به هلته ستا په خولې باندې دا نه راځي، هلته به هم سندرې نارې وهي. الله رب العزت دې زمونږ په ټولو ورونو او خویندو باندې رحم وکړي، او الله رب العزت دې ټولو ته د نیکو اعمالو توفیق ورکړي، او رب العزت دې د ګناهونو نه وساتي. پنځه دیرشم: بصیرت او بینایی ختمیدل. ګناه زړه ړندوي، بینایی یې ختموي، او که زړه ړوند نه کړي نو بصیرت او بینایی خو یې خامخا له منځه وړي. او کله چې زړه ړوند او کمزوری شي، نو د هدایت له پیژندنې او پر هغې باندې له عمل کولو څخه پاتې شي، چې بیا نه حق پیژني او نه هغه لره په باطل باندې غوره کوي، چې یعنی حق ته په باطل باندې ترجیح ورکړي، په دې باندې بیا نه پوهیږي. د انساني کمال مدار په دوو بنسټونو دی: لومړی د حق پیژندل او له باطل څخه بیلول د اول بنسټ دی، دویم په باطل باندې د حق غوره کول او په هغې باندې وړاندې کول. نو په دنیا او په آخرت کې د الله رب العزت په ناز د خلقو مرتبې د همدې دوو بنسټونو په اساس تفاوت او توپیر لري، او د همدغو دوو کمالاتو په بنیاد الله رب العزت ځینې پیغمبران ستایلی دي، لکه چې الله رب العزت په سورت الصاد کې انشاء الله په 15 آیت کې فرمایي: واذکر عبادنا ابراهیم و اسحاق و یعقوب اولی الایدی والابصار. او یاد کړه ای محمد زما بندگان ابراهیم، اسحاق او یعقوب، چې دوی د لاسونو په حق باندې عمل کولو صفات او د بصیرت یعنی حق پیژندنې صفت خاوندان ول. همدارنګه الله رب العزت د حق پیژندنې صفت دوی ته ورکړی و. په دغه وینا کې الله رب العزت د نوموړو پیغمبرانو علی نبینا و علیهم الصلاة والسلام ستاینه په کمال د پیژندنې د حق او په کمال د تنفیذ د حق سره وکړه، او دا صفتونه هله انسان ترلاسه کولی شي چې د الله رب العزت د حکمونو پابند شي او ګناه پرېږدي. چې ګناه پرېږدي، حق به وپیژنې، د باطل نه به بیل کړي، او د حق ته به با په باطل باندې ترجیح ورکړي، او که په ګناهونو باندې دې سر یي، نو نه به حق پیژنې، هغه به د باطل نه بیل نه کړي، او کله به هم حق ته په باطل باندې ترجیح ورنه کړي. الله دې موږ د ګناهونو نه وساتي، الله دې موږ د خپلو حکمونو او د اوامرو پابند وګرځوي. په همدې هیله درنو اورېدونکو نور بم واورو، خو د یوې دمې نه قدرمنو اورېدونکو بیا هم زموږ سلامونه ومنئ. شپږ دیرشم نقصان: له دښمن سره مرسته کول. د الله رب العزت نافرمانی کول د خپل لوی دښمن شیطان سره مرسته کول دي. هغه دښمن چې د سترګو رب په اندازه له انسان څخه نه جدا کیږي او نه ورڅخه غافله کیږي، دغه دښمن انسان په داسې طریقه ویني چې انسان یې نشي لیدلی، هر ډول دوکه چې ورکولی شي صرفه پرې نه کوي، بیلابیل دامونه او لومې ورته ږدي، او په دې لاره کې له خپلو همجنسو جنی شیطانانو او هم له انسي شیطانانو څخه کومک اخلي.
شیطان خپلو لخکرو ته وایي انسان ستاسی او د پلار دښمن مو دی، نو باید چې درڅخه خلاص نشي داسې نه چې د هغې جنت په برخه شي او ستاسی دوزخ، یا د هغه د رحمت مستحق وګرځي او تاسې د ملعون یاست. شیطان خپلو لخکرو ته وایي تاسې خو په دې پوهیږئ چې موږ او تاسې ته شرمندگی، لعنت او له رحمت څخه لرېوالی د همدې انسان له امله په برخه شو، نو تاسې خپل نهایي کوشش وکړئ او ټول قوت مو مصرف کړئ تر څو هغه له موږ سره په دې مصیبت او غم کې شریک شي. نو که غواړئ چې تا خپل ابدي دښمن سره مرسته نه وي کړې، د رب العزت د حکمونو پابند شه، ګناه پرېږده. او که ته په ګناهونو سر اوسې، نو تا بیا خپل ابدي دښمن سره مرسته کړې چې هم به د دنیا در خرابه کړي او هم آخرت. د ګناه اووه دیرشم نقصان د ملائکو او د فرشتو لریواله. کله چې انسان گناه وکړي، د الله رب العزت د اوامرو او د احکامو نه سرغړونه وکړي، نو شیطان دښمن ورته رانږدې شي او هغه ملائکې ورڅخه لرې شي چې هغه ملائکې الله د ده حفاظت او د ده ملتیا لپاره رالیږلې وي. او د ملائکو او د فرشتو لرې کیدل د بنده د گناه په اندازه سره وي. د نبی کریم صلی الله علیه و سلم په یو صحیح حدیث کې راځي، کله چې بنده دروغ وایي، نو د هغه د دروغ او د بدبویی په وجه ورڅخه ملائکې او فرشتې یو میل لري شي. نو چې په یو ځل دروغ ویلو سره فرشته او ملکه دومره لرې وزي، نو په هغه صورت کې به لرېوالی څومره وي چې کله انسان له دروغو څخه زیات فاحش او ډیر بد کار وکړي، نو ملائکې او فرشتې به څومره درنه لرې شي. له ګناه څخه پاک بنده سره ملائکې مرسته کوي او د ناپوه او احمق په مقابله کې دفاع کوي. د رسول الله په یو حدیث کې راځي چې د محمد رسول الله په وړاندې دوو کسانو جګړه کوله. یو یې هغه بل ته شکنځلې پیل کړې، حال دا چې هغه بل چپ و او ځواب یې نه ورکولو. آخر یې داسې یوه خبره ورته وکړه چې د هغه بل ځواب وګرځي، نو محمد رسول الله ودرېده. هغه سړي ویلې، ای د الله رسوله، کله چې ما د هغه د ځینې خبرو ځواب ورکړه ته ولې ودرېدلې؟ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل، لتا څخه ملائکو دفاع کوله او کله چې تا هغه ته ځواب ورکړ شیطان درته راغی، نو ماته مناسب نه وه چې درسره ناست وی. په سلفو کې یو عالم لیکي، کله چې سهار مهال شي، نو ملکه او شیطان هر یو په بیړه او په چالاکی باندې بنده ته راورسیږي. که چیرې دا بنده الله رب العزت یاد کړي، تکبیر اوایي، حمد اوایي، لا اله الا الله اوایي، نو هغه ملائکه شیطان وشړي. او که دغه ورځ بې له ذکر څخه په بل څه باندې پیل کړي، نو ملائکه ورڅخه ولاړه شي او شیطان ورسره مل شي. مؤمن او نیک بنده ته د ملائکې د نږدې کېدلو دغه سلسله دوام لري او د ژوند او مرګ د اړتیا په شیبو کې مرسته کوي، ان تر دې چې د مړینې په مهال او له قبر څخه د ژوندي کېدلو په وخت کې هم ملګرتیا کوي. لکه څنګه چې الله رب العزت په خپل کلام کې فرمایي، ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. الله فرمي يقينا هغو كسان چهوي ويلي دي چزمنك پالون كي زمنك الله دي او بیا پر هم دی باندې ثابت قدمه شوی دی، نو ملائکه ورسره مل شي او داسې ورته وایي چې مه ویریږی او مه غمجن کیږی، زیری دی تاسې ته د هغه جنت چې له تاسې سره وعده شوې ده. موږ په ژوند د دنیا کې ستاسې دوستان یو او په آخرت کې هم، او وی به تاسې ته په دې جنت کې هغه څه چې ستاسې نفسونه خوښوي او غواړي. نو که غواړئ چې ملائکه در سره مل وي،
او تل دې د الله رب العزت د دین طرف ته متوجه کوي نو ګناه پرېږده، او په ګناهونو باندې که اخته وي د الله د حکمونو او د اوامرو نه دې سرغړونه کوله، بیا دا ملکه تا نه ځي، د شیطان په لومه او په دام کې غورځېږي چې هغه به دې د خیر نه راګرځوي د بربادي او د هلاکت او د بدبختی کوهی او څاګانو ته به دې غورځوي. الله دې موږ د ګناهونو نه وساتي. د گناه اتدیرشم نقصان، د دنیا او د آخرت تباهی. گناهونه انسان د دنیا او آخرت له دواړو تباهیو سره مخ کوي، ځکه چې گناهونه مرضونه دي، او چې کله د انسان په نفس کې ځای ونیسي نو بیا یې هلاکت حتمی شي. تاسې فکر وکړئ، هغه ناروغ بدن چې فاسد مواد یعنی د ناروغیو میکروبونه په هغه کې راټول شوي وي او بیا د هغه د ویستلو توان ونه لري او یا خپل بدن له مرضونو څخه نه ساتي، نو آیا روغتیا او ژوندي پاتې کیدل به ممکن وي؟ انسان خود بدن روغتیا ته پاملرنه کوي خو له ګناهونو نه یې نه ساتي، لکه څنګه چې یو شاعر وایي: د عارضي درد رسیدلو له ویرې دی جسم په وقایوي تدابیرو وساتلو، لومړی خو دا ضرور وه چې د پیدا کوونکي ذات لیرې دې هغه له ګناهونو څخه وقایه کړی او ساتلی وی. نو څوک چې ایمانی قوت د دین د اوامرو په عملي کولو سره وساتي، د وقایې په خاطر له منع شوو کارونو څخه ډډه وکړي او په خالصې توبې سره له ځانه خراب مواد یعنی ګناهونه وباسي، نو په حقیقت کې دغه انسان د خیر او ښېګڼې هره لار ونیوله او له هر ډول شر څخه یې ځان وساتلو. نو الله رب العزت دې موږ د ګناهونو نه وساتي. الله رب العزت دې موږ د خپلو حکمونو او د اوامرو پابند کړي، ترڅو رب العزت موږ او تاسې د دنیا او د آخرت د تباهي څخه وساتي. په همدې هیله درنو اورېدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بخښونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ.